তা জমা বলছি সেই দান করে তা জমা মেয়ান দেওয়া চলাবলে তা জমা জুমা পাইল সরক তা জমা কোরআন পাইল সরক জমা প বদন কে যে রুহি ও দিন আখির নাই কতরাই জবর ফলস্তিন ও কাশ্মীর ও আফগানিস্তান না মাশওয়ান ও বদল জরুর আখরাম ইনশাআল্লাহ জরুর منگ دا غزنوی اولادی منگ دا ابدالی اولادی ز پختونم یم قرص کولی شم یر نشم کولی تلک الایام نو داویلو ها بین الناس دا ورز خودی بدلی را بدلی زاغ ورزینم یقینو کی چه انشاءاللہ ستاسو دا دی سوات پا ایرپورٹ با دا روسو دا امریکی طالب علمان را روانی چه مال پسیدوی نوستی که دا داخلی اجازت را کردی ناو رزینم دا دل دا عرب برا روانی چه ما تا پا دنگوارا کسو کفیل پکار دا دل دا مزدوری کول غارم دا رزی بخوری بدلی کی دا خپل پاکستانیانو زمارے پر رب قسمی رازویوں میں چودو تراشی چپلے عرب ہوکے دلی پختنو دا وچ شنڈی وینم داشلے دلی پھندی وینم دا پو وچو غرمو باندے چل عربو خانی نشی برداشت کولے زمان وطن تن کئی زوانی بکی سوزی مرشی شل شل رضی پسلا جو کی پراتی اب پسلا جو کی پرو دیو دلتے پکور دخم وار بلی سوکے نشتا چی تفوزیو کی جیلونو کی بندی روزانہ منگ سوزو دی یو یو جل نٹری پون کی گی چپن میں کا نو مل میں کا جرم روانی ثابت کئی نو سل کا لجن را کئی دا بیمان حکمرانان دا غیرت نخلاص حکمرانان دا لار تلار شو عمرے کئی پا کم مخبان اللہ تا مخامخ کئے گئی پا کم مخد پیغمبر علیہ السلام قبر تا مخامخ کئے گئی ڈاکٹر آفیہ چی ایسی کھالو دا پارا دا امریکی پچیل کے پراترا ما دا ڈاکٹر آفیہ خبرے ہو کہ سٹ پخپل او ٹیلی پون آورے دلے مور دے نسی حد کڑے دا چھپا ما جاڑا ما لبرا تولا جلا پا قیامت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا کوما اشپک پنزوس اسلامی ملکونا او زیر باگرام دے جن نراچو تکم ما دغه ډاکټر آفیه ماشوم زیده او ستلس کالو ته رسېدلی دی په خپله ویلې دي زما د مور په غېږ کې سلمان ماشوم و امریکې د نیر شاته نه دیکه ورکړه او ماشوم چې دې وغورځېده د چپې راچوتوله دی مور مې دا ماشوم راچوتو د پاسه پې امریکا ور امریکانی ور وښوتو او د هغې په دې اوبو یې بوټان سره ور ټوپ کړو علماء مور دی اللہ چه غوالی ودا غیل پزا بیا بیا ہوش شویم بیا با اخپل مور ندلی دلی دیو مل تروان دی پیغمبر علیہ السلام تا مونگ مانے احسان کے چومرہ نے اکڑا او دا چا پا پیسو ہے اکڑا زما پا پیسو ہے اکڑا ستا پا پیسو ہے اکڑا بسرکاری پیسو ہے اکڑا التور لا قران شریف یو اداره ورکا چې دا لس لکه قران شریفونه ویسا پاکستان کې جماعتونو مدرسو ته ورکړه ظالمانو هم په بازارونو کې خرڅ کړو دې شرمخانو نه د دې مارانو نه د دې بزدل قیادت نه تاسو بلا بیان د ترقی خوب نه نه دیو جن راځي چې دا ځکړې ما دي کو رازی چه دازن زیرون اماد کو پختو شاعر وی چه شرنگ ورک زولانو لسیتم گرچه هم واوری شرنگ را چه پکنی زولانی نمگر اخکاری زخبل زلمی سر خبر کن رازا
مونږ سر په تل کې خوړې ده مونږ هیڅ جنډ نه لرو ما په ډمډول استفا ورکړه وزیروم په خور تراله ماما نو ټلیفونو کو دومرا من شریر وکړه اوس په سب کوړتا او پسې کې را دے یو موټر خبرې پیدا کړې ما ورته وې موټر خو وړو خلکو شه ده زه پرې غټ بس کې کینم او کول کلی ته بدل زم بخلاشر میں دل پکار دی بہرام شر میں دل پکار دی بکرمشن شر میں دل پکار دی غریبی بانے ما تا شرم نرا دی غریب اگر چی ایمان نہیں ما سر دی ایمان سرمایہ دا دا دسترو سپین نخدا دیو جن رنو اللہ حکم کرے رہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم خودے اللہ پاک دچا حالت نہ بدلائی سو پر اخبل حالت بخبل نہیں بدل کری نزستاسو نا تپوس کم ظلمو دو مشرانو نا تپوس کم چدا خود حق و دا باطل مارکا دا دا سیاد دی کربلا میدان کے امام حسین یو طرف دو او دا یزید دا پوجن و سالار و حر اگر آگلے دے دے دا پارو چی امام حسین مر کی یا ای بیعت دا تیار کی حر چکل لخبل لخکر نراؤو تو او دا امام حسین دے لخکر خوال راگے بیر تا پشاشو پیارا پشاشو ملگرے اور تراغے تا پوسی تے ہوکو کہ تو ہمون پا جنگنو کلی دلے سارے جنگ دا انداز خونو دانن چھتا کم اختیار کرے لے پور جواب اور تور کو چھزا جنت کے او پا دوزخ کے دیو انتخاب کول غارم او بیر تکبیر نارا چھتا کرا دے امام حسین خیمے لورا گے او ایک نن زستا پا قدمونو کے شہید چھم اللہ بزما گناہونا مات کی اگر نتا صلیور کرا او الٹا دے یزید خلاف و جنگ لو مرشو اچھے شاعر بھی لی قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد رونو یو سو کسان پکار دی خود اکار کسان پکار دی راضی دے اخبل ملکنڈ بھی جنگ میں شروع کو دے انقلاب دا سفر دا تبدیلی دا سفر دا رنا دا سفر دا ترقی دا سفر دا محبت دا سفر دا کورونو میں جوڑا ولو خاندانونو دا آباد ولو دا سفر دا حیاء سفر دا سنت و سفر دا شریعت سفر ماتنن خلق تا پہ غور کئی سور لسم صدی دا تو اسم دا اسلام خبر کئی مارتے چھ سور لسم صدی دا او تو اسم لا دا خود پاک دا اسمان نلان دے جون تیرے وزتے اسم لا دا اللہ دا نر را آگان خوری وزتے اسم لا دا اللہ ہوا آگان خوری وزتے نم چھ نر را اوپس دار پار سنگ لازمی دی دقشان اسلام لازمی دے مملک خود عزت را کے پا اسلام برا دی مونگلے دا مغرب پا کلچر نشی راکا ولے ناکم چی میڈیا پیش کئی